شپاړس ولایتونو ته د سیلابونو خطرناک خبرداری. د افغانستان په شپاړس ولایتونو کې د اورښتونو او سیلابونو اټکل شوی. د طالبانو د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت د هوا پیژندنې ادارې نن هم د افغانستان په شپاړس ولایتونو کې د اورښتونو او سیلابونو اټکل کړی دی. دغې ادارې پرون په یوه اطلاعیه کې ویلي چې په بدخشان، بغلان، تخار، پنجشير، نورستان، کونړ، کاپيسا، پروان، بامیان، فاریاب، جوزجان، سمنګان، غور، بادغیس، هرات او فراه کې نن د اورښتونو، تالاندې، برېښنا او سیلابونو بهیدلو اټکل شوی دی. په بېلابېلو ساحو کې د اورښتونو اندازه له 15 نه تر 150 ملي مترو پورې اټکل شوې ده. دا په داسې حال کې ده چې له تېرې جمعې د سختو سیلابونو له کبله په غور کې 50 او په فاریاب کې 18 کسان مړه شوي دي. د غوی یا ثور پر 21مه په بغلان کې د سیلابونو له کبله تر 300 زیات کسان مړه او د خلکو ملکیتونه سخت زیانمن شوي وو. بلخوا د افغانستان ملي مقاومت جبهې په تخار کې د څلورو طالبانو د وژلو ادعا وکړه. د طالبانو یو مخالفه وسلواله ډله ادعا کوي چې د تخار ولایت په مرکز تالقان ښار کې د طالبانو د ځواکونو پر یوه موټر په برید کې یې څلور طالبان وژلي او دوه نور یې ټپین کړي دي. د افغانستان د ملي مقاومت په نامه جبهې تېره شپه په اکسپاړه کې لیکلي چې دا برید پرون شنبې ماسپښین د تالقان ښار د امنیه قمندانۍ په 40 متره کې وشو. تر دې مخکې ځینو سرچینو ازادي راډیو ته د تخار ولایت په مرکز کې د یوې چاودنې خبر ورکړی و. طالبان تر اوسه د ملي مقاومت جبهې د دې ادعا په اړه څه نه دي ویلي. ازادي راډیو په خپلواکه توګه دا ادعا نشي تاییدولی.